د خپل فیسبوک پیج فالوورز څنګه زیاتولی شو؟ څومره غټ پیجونه دي، هغه کومه طریقه استعمالوي د خپل فالوورز د زیاتولو لپاره؟ بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم، زیم اویس. په نن ویډیو کې به تاسو دا ښیم چې څنګه موږ د خپل فیسبوک پیج فالوورز زیاتولی شو. څومره غټ پیجونه دي تاسو په فیسبوک کې ښکاري، دا په دې طریقه باندې خپل فالوورز زیاتوي. هغه کومه طریقه ده؟ ټوله طریقه ده سټیپ بای سټیپ په دې ویډیو کې ښیمه. خو دا ویډیو وګورئ او سکیپ کوئ مه، ډېره د پیدې ویډیو ده او تاسو ترې ډېره فایده واخلئ. خو که تاسو اول ځل زما دا ویډیو وګورئ او زما پیج هم نه فالو کړئ، نو ما خای پالو کوي، ځکه په دې پیج باندې ډېر خولي انفارمیټیو ویډیوګر خېجو ما چې تاسو نه هغه مس نشي. د فیسبوک پیج موږ څنګه سازول شو؟ که چېر تاسو دایز د کول غواړئ، نو په دې باندې ما یو کمپلیټ ویډیو ساز کړی دا زما په پیج کې دا هغه خامخا وګورئ. نو پای کې ما ډېر د پیدي خبرې کړې دي، خو خپل ټاپک طرف ته چې څنګه موږ خپل فالوور زیاتول شو. اول خو تاسو دا غټ پیجونو ولا خې ما چې دا سي چل کوي د خپل فالوور زیاتول لپاره، زما خپل موبایل سکرین طرف ته او خې مې درته زرا له خپل فیسبوک اکاونټ ته تاسو کتای شئ. دلته کې مفتی محمد قاسم قادری داسې چل کړي د یو د اسلامي پوسټ کړي دی، په دې باندې لایک سوبر راغلي 1.1 کې. پوره طریقه ده خېم چې داسې چل کړي څنګه فالوورز راولي. عریضا سحر ټیک ټاک، عریضا سحر ټیک ټاک ایڈولاګز ګوره داسې چل کړي دیم د اسلامي پوسټ کړي 148 لایکس پر راغلي. د شان چې راشي دی اړې ته ګوره دمس چل کړي اسلامي پوسټ کړي 4.1 کې ریاکشنز پر راغلي، لایکس کمنټس وغیرہ. دا شان دی پیج ته وګوره دم اسلامي پوسټ کړي، زه تاسو ته خیمه د ته وګوره دم د اسلامي پوسټ کړي تاسو ته بری سکرین ښکاري ولې کړي دي. زه دی پیج ته ورځم اسلامیک ټي وي یا دی ته ورځم دی ته ورشم. زه دی پیج ته ورنه وتم د 88 کې پال ورځي، خو په یو پوسټ باندې سره غلي دي 150 کې پلس لایکس پر غلي، ریاکشنز پر غلي. دا ګور یو دا پوسټ کړي دي 19 لایکس پر غلي، یو دا پوسټ کړي دي ګور سوبر اسلامي پوسټ. تاسو په فیسبوک ډیر زیات درازي دا ولې دی شیر کړي دې په زیره باندې خلک څنګه فالوور زیاتوي. زرا له خپل فیسبوک پیج ته ګور، دا زموږ فیسبوک پیج دی، دلته ما دا پوسټ کړي دي پرون، ما دا ریل شیر کړي دي، پرې باندې 151 ریاکشنز راغلي، لایکس پر غلي دي. نو زوس دی لایکس ترا لما کلی زدي لایکس ترا لما تقریبا 181 لایکس راغلی دي، وزه دي لایکس ترالم. نو زرا لما خپل فیسبوک پیج ته وزه تاسو دلته خیمه ګوره وته ها، دلته ما اوس پوسټونه ډیر شیر کړی دي او په ټول باندې خخ کولی کولی لایکس راغلی ګوره. دا ریل ما شیر کړی دي او په ریبن 116 لایکس راغلی، ریاکشنز پی راغلی ګوره. زبوسی چل کوم زبردی لایکس تر شب جدا چا چا لایک کړه دی، تاسو کته شي دا چا چا لایک کړه دی، دا دې کسو لایک کړه دی. وس ګور عدل تو ګورای دی خالد زلمی د ز فالو کړه ما، خو دې بس تابل ګور ابرار اشوک د ز نه فالو کړه، نو ز نه فالو کړه زبر تاسو کوم انوایټ د مخامخ تاسو کړی انوایټ د ته بدافې تاسو انوایټ کړي. سمره خلکو تاسو د تصویر لایک کړه دی، نو خلکو تاسو پیج انوایټ کول شي. دا تیرټول ته موږ په یو ځای باندې انویټیشن سینډ کولی شو. نو که تاسو دا تصویر اوس کم از کم 10,000 کسان لایک کړی دی او ټول هغه ته که تاسو ته انویټیشن سینډ کړي، نو په 10,000 کې به خامخا دا 500-600 دا به انویټیشن اکسپټ کړي، تاسو د فیج به فالو کړي. نو تاسو داسې پوسټ کوئ چې هغه خلک لایک کړي، لکه دا خلک اسلامي پوسټ کوي نو خامخا خلک لایک کړي. دا شین تاسو یو داسې پوسټ کوئ چې هغه خلک لایک کړي او بیا هغه کسان تاسو انویټیشن سینډ کوئ. دې پوسټ ول تاسو اوس سوچ وکړئ وستا سو دی پوسټ والے تکته شي د محمد صلی الله علیه و آله وسلم دا نوم پوسټ کړه دی او په دې باندې راغلی دی 20 کې لایکس، مطلب ریاکشنز پی راغلی دی. وس دا وسه کوي دا وس دی 20 کې کسانو ته خپل پیج انوایټ کولای شي. وس دی 20 کې کسانو کې مخامخه 1000 2000 3000 خلک په دا پیج سکي، دا به وس لایک کوي، انویټیشن به اکسپټ کوي، فالو کوي. به په طریقه چې دا به تاسو یو یوټیوبر هم نه وي، ځکه هغه په دې باندې کار کوي خپل پیجونه چې داغه فالوورز پی زیاتوي. ان شاء الله په نیکسټ ویډیو کې وس تاسو دا خیم چې څنګه مو په خپل ویډیو باندې ویوز راوستي شو. یو خپل طریقه دا تاسو مرافیش خامخا فالو کوي چې ویډیو درنه مس نشي. الله حافظ.